Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Granu masiruna Allah azza wa jal murawalat singa yes, sayatuna mushaji. The taladi wiki chitra da mahala kriba, juru rogyes, khosh khoshala bayes, au khpal darsuna ba pa munazam dawal ba intaki ba wii. Pa jay umayit, chitol pa juru rogyes, mushtasi de lasimi unay lumrei darsnan mushtasi waayu, چی موضوع د مالګي او ډولونه تیر درس مشتاسي د الکلیګانو نوم شودنه او د الکلیو پر ډولو باندې بحث کړی وو موږ ویل چې الکلی هغه مرکبونه دي کم چې د هایدروکسیل ګروپ په خپل ترکیب کې لري او بل مدا خبره وکړه چې الکلیګانی د تیزاب سره د تعامل په نتیجه کې خونسا کیږي او مالګه او اوبه جوړي پر دې موضوع باندې مشتاسي کار وکي ان شاء الله ولعزیز چې تیر درس به ستاسي په یاد وي زده کړی به مو وي او کورنۍ دنده به تاسي ان شاء الله پر خپل وخت باندې راورسوي اوس راځمه د نوي درس په لور باندې زموږ تاسي نوي درس دی مالګه او ډولونه د مالګو په اړه باندې موږ مختلف فکرونه لرو نن به وګورو چې مالګي کوم مرکبونه دي نو راځم درس را شروع کوم بسم الله الرحمن الرحیم اصلا سالت یا مالګي کله چې زموږ تاسو په یو څوک د مالګو په اړه باندې یادونه راته کوي زموږ تاسو په ذهن کې مالګه راځي نو موږ ته د څه د خوړو مالګه په نظر راځي د څومره په یادیږي چې مالګه خو د غذا د خوند د ښه کولو دپاره د خوندور کولو دپاره موږ په غذاګانو کې مالګه کاروو نو دا به هماغه شي دا واقعیت دی کله چې موږ د مالګې نوم اخلو د خوړو مالګه د مالګو د مرکباتو له جملې څخه یو مرکب دی نو رښتیا هم هغه مالګه ده خو اصلا مالګې چې دي د غیر عضوي مرکباتو له جملې څخه مهمترین مرکبات دي چې بیخي ډېر انواع یا قسمونه لري د کیمیا له نظره څخه مالګې کومو مرکبو ته ویل کیږي ما دلته تاسو ته تعریف راخیستی دي مالګې هغه مرکبونه دي کوم چې د القلي د کتیون او د تیزابو د انیون د ترکیب څخه لاسته راځي دا خبره دا د ما درته کړې ده صحیح ده اوس نو موږ راځو دې خبرې ته چې مالګه خو د القلي او د تیزابو د یو یو برخې د یوځای کېدو څخه لاسته راغله کتیون تاسو خبر یاست چې موږ مثبت چارداره ته وایو او انیون چې دی منفي چارداره ته وایو نو که چیرې زه یو تیزاب او یو القلی دا دواړې ولرمه مثلا HCl دا تیزاب ولرمه تاسو اوس تیزابونه پیژنئ د تیرو درسو له وجې که چیرې تیزاب ولرمه او د تیزابو سره د HCl تیزاب سره پوتاشیم هایدروکساید هم د ځان سره ولرم اوس دلته موږ ته دا خبره کوي وایي د القلی کتیون د تیزابو انیون سره یوځای کیږي په القلي کې اول وار تیزاب ته راځم په تیزابو کې ایچ دی مثبت چار لري او کلورین یې منفي چار لري نو ایچ کتیون سو او کلورین انیون سو ښه دلته پوتاشیم کې چې د مثبت چار لري او او ایچ منفي چار لري چې دا انیون سو او ایچ انیون او پوتاشیم کتیون سو نو دا پوتاشیم هایدروکساید دا خو القلي ده او دا HCl چې دی دا چشتی تیزاب دی اوس کچیری د القلی کتیون د القلی کتیون نو څوک دی پوتاشیم دی چې زه به دلته ولیکم کچیری پوتاشیم چې د القلی کتیون دی دا یو ځای سی د چا د انیون سره د تیزاب د انیون سره د تیزاب انیون نو څوک دی کلورین دی انیون منفی چار داره ته وایي نو دا یو منفی به یو مثبت خونسا کی کلورین به د پوتاشیم سره یو مرکب جوړ کی پوتاشیم کلوراید دا یو مرکب سو دا چې دا مرکب د یو تیزاب د انیون او د یو القلی د کتیون څخه خلاص تر غلی دی نو دې ته مشتاسی مالګه وایو ټولې مالګې چې دي
ټول مالګې امدا خاص دا شکل باندې په ډیر اسانۍ سره پیژندل کېدای شي. ټول مالګې چې دوی د القلي د کتیون او د تیزاب د انیون د ترکیب څخه لاس ته راغلي. دا خو ما یو ساده القلي او ساده مالګه راواخیستله. اوس که زه چیرې داسې ووایم یو قوي تیزاب دی فاسفوریک اسید H2 نه بلکې H3PO4 د دې نوم دی فاسفوریک اسید. په تیزابو کې تاسې ویلي دي فاسفوریک اسید یو تیزاب دی. که چیرې موږ تاسې د فاسفوریک اسید سره مثلا یو القلي یو ځای کړو فرض کړئ کوم القلي یو ځای کړو کلسیم هایدروکساید. کلسیم هایدروکساید دا یو القلي ده دا به ورسره یو ځای کړو. دلته بیا که موږ غواړو چې مالګې لاسته راوړو د مالګې لاسته راوړلو دپاره لازمي ده چې موږ د القلي کتیون د تیزاب د انیون سره یو ځای کړو. یو وار ګورو چې د القلي کتیون څو چارج لري. د القلي کتیون دلته مثبت یو چارج لري، مثبت دوه وبخښئ، مثبت دوه چارج لري. او د تیزابو انیون چې دی هغه منفي درې چارج لري. د دې معنی دا ده چې دا منفي درې چارج لري. د دې معنی دا ده چې دغه پی او څلور چې دی دا د یو کلسیم په واسطه باندې نسي خونسا کېدلی. نو څه رقم کوو ګوري د کلسیم خو مثبت درې چې په هر په یوه کې ضرب کې یو دوه هغه دوه د کلسیم چارج چې په دوه کې ضرب کې دا یې څلور چې په درې کې ضرب کې دا یې شپږ. دلته ګورو دا په یو ضرب هم درې مثبت درې نه راځي مګر دا شپږ چې په درې ضرب راله یعنی که چیرې موږ کلسیم درې دانې آیونونه راواخلو کلسیم درې دانې دلته به درې زه ضریب ورکړم کلسیم چې مې درې دانې راواخیستله اوس نو پی او څلور چې دی هغه به څو باید ورسره یوځای شي. اوس د کلسیم مثبت دوه چارج داره دی کلسیم چې درې اتومه سي دا یې مثبت شپږ ده. د چارج به څو سي؟ مثبت شپږ به سي چارج یې. اوس که چیرې زه فاسفیټ ګروپ راواخلم پی او څلور د پی او څلور چارج موږ ته معلوم دی چې منفي درې چارج لري. نو منفي درې چارج چې لري دا به هم زه په دوه کې ضربومه تر څو موږ ته شپږ منفي چارجونه لاسته راکړي. نو بیا مرکب هم جوړ شو ګورئ یو فاسفیټ منفي درې چارج لري دوه فاسفیټ به منفي شپږ چارج پیدا کړي او یو کلسیم مثبت دوه چارج لري درې کلسیم به مثبت شپږ. نو دغه چارجونه موږ تاسې ورسره لیکو نه ځکه چې دا چارجونه نور سره خونسا کېږي. یوازې لیکو کلسیم درې په قوس کې پی او څلور ضرب دوه کلسیم فاسفیټ دا یو مالګه ده چې لاسته راغله. مالګه ولې دلته کیمیا له نظره ځکه چې د القلي کتیون کم چې کلسیم دی هغه د تیزابو د انیون کم چې فاسفیټ دی د دې د یوځای کېدو څخه لاسته راغلي. شله واضح شوه نه؟ اوس دا مجله که چیرې تاسو تکمیلوئ دلته نو یو بل شی چې لاسته راځي هغه اوبه دي. موږ دلته درې کلسیم لرو نو دا ټوله په څو کې ضربیږي؟ دا په درې کې ضربو کلسیم هایدروکساید دا په څو کې ضرب شو؟ په درې کې. کله چې دا په درې کې ضرب شو نو کلسیم درې دانې دا د استعمال شو. فاسفیټ چې دی یوه دانه دلته شته دا به زه په دوه کې ضرب کړمه د دې دپاره چې دا فاسفیټ چې دی دا دغسې دوه دانې سي. اوس به ګورو چې او اچ څو دانې دی او کلسیم او پی او څلور سره برابر شوه. او اچ چې دی په یوه کلسیم هایدروکساید کې دوه دانې دي په درو دانو کې به شپږ او اچ سي او دلته دوه درې شپږ هایدروجن دي. نو به موږ ته شپږ اچ او اچ یا اچ دوه او شپږ مالیکول اوبه به هم ورڅخه لاسته راسي شپږ اچ دوه او داسې دا مجله نور توازن سوله. مطلب مې دا دی زه په دا لوړه مجلې ته پاره وم یو دانه یو مالیکول د اوبو لاسته راسي اچ دوه او نو بیا دا مجله څه کېږي تکمیلیږي. په دغه دواړو مجلو کې تاسو وګورئ
کم محصول چې موږ ته لاسته راغل دی د اوبو څخه ماسه وه، هغه ته وګورو هغه د القلي د کتیون او د تیزابو د انیون څخه لاسته راغلی دی. نو چې د القلي د کتیون او د تیزابو د انیون څخه کم مرکب لاسته راغلی، بس هغه مرکب موږ تاسې د مالګې په نامه سره په کیمیا کې پیژنو او هغو ته موږ تاسې مالګې وایو. صحیح ده. مختلف مثالونه تاسې کولی شئ چې پر دې باندې ورکئ. د غونه د دې د اوس لپاره د غونه بسته، د مالګو پر تعریف باندې د غونه د بسنه کومه. مالګې هغه مرکبونه دي کوم چې د القلي د کتیون او د تیزابو د انیون څخه ترکیب شوي او لاسته راغلي. مالګې خو نو موږ یو شی پیژنو، خو پر خپلو خواصو باندې پیژنو. د کیمیا د نظر دا یو تعریف و، ما تاسې ته ووایه. اوس راځمه د مالګو ډولونو ته، چې مالګې کوم کوم ډولونه لري. دا ډولونه د تعریف سره ډیر تړاو لري، نو په دې خاطر باندې مې اول تاسو ته ډولونه راخیستي دي. اوس ګوري، زه تاسو ته داسې کومه دا خبره کومه. ما مخکې دا خبره کړې وه چې که چیرې القلي او تیزاب سره ترکیب سي خونسا کیږي، مالګې او اوبه جوړي. صحیح ده. نو د تیزاب او د القلي د تعامل څخه مالګې لاسته راځي. خو دغه مالګې چې دي دا پر درې ډوله لاسته راځي. یو ډول تیزابي مالګې، بل ډول القلي مالګې، بل ډول خونسا مالګې. یعنې ګوري، تیزابي مالګې څه وخت لاسته راځي؟ که چیرې موږ تاسې قوي تیزاب راواخلو، قوي تیزاب که چیرې موږ تاسې قوي تیزاب راواخلو او هغه یو ځای کو د ضعیف القلي سره، د کمزوري یا ضعیف القلي سره، ضعیف القلي سره. صحیح ده. ضعیف القلي سره چې مې یو ځای کړله، اوس خو دلته القلي او تیزاب یو بل سره خنثی کوي. چون چې القلي ضعیفه ده، تیزاب قوي دي، نو کومه مالګه چې لاسته راځي هغه مالګه به یو اندازه تیزابي خواص ولري. دا القلي دونه توانایی نه لري چې په مکمل ډول تیزاب خونسا کړي، نو مالګه به تیزابي لاسته راځي. یعنی محصول به یې تیزابي مالګه وي. شله به پوست ولست نه، محصول به یې تیزابي مالګه وي. اوس د مثال په طور، که چیرې موږ تاسې یو قوي تیزاب راواخلو او هغه یو ځای کړو د یو ضعیف القلي سره، راسی وی ګورو چې ضعیف القلي سره څنګه یو ځای کیږي. فرض کړئ موږ تاسې H2SO4 سلفوریک اسید چې یو قوي تیزاب دی، H2SO4 سلفوریک اسید چې یو قوي تیزاب دی، دا یو ځای کومه د پوتاشیم هایدروکساید سره. که څه هم پوتاشیم هایدروکساید هم قوي القلي ده، خو د دغه تیزاب په نسبت باندې دا قوي القلي نه بلل کیږي. نو په دې ځای کې اوس کله چې دلته تعامل سرته رسیږي، دلته سلفوریک اسید یوازې یو پروتون له لاسه ورکوي. یو پروتون په دې معنا چې پوتاشیم د کی او اچ څخه راجلا کیږي، پوتاشیم کی لاسته راځي کی، او اچ اس او څلور اچ اس او څلور دا شی لاسته راځي. جمع دغه یو هایدروجن چې د سلفوریک اسید څخه راغلی وو، هغه د او اچ سره یو مالیکول اوبه جوړوي. په دې ځای کې دغه مالګه چې موږ وایو چې دا مالګه تیزابي ده، دا په څه سبب وایو؟ دا مالګه په دغه هایدروجن د اتوم په خاطر وایو. اوس
په د تیزابو کې ګوري تیزابونه موږ داسې ویلي وای چې دوی د هایدروجن او یو رادیکال څخه څه شي ترکیب دي. اوس که چیرې د هایدروجن دوی د لاسه ورکړي نو تیزابي خاصیت یې نور له منځه ځي، یوازې هغه مزدویجه القلي پاتیږي. څه شی پاتیږي؟ یوازې مزدویجه القلي پاتیږي. یعنې ګوره اس او څلور چې دی هغه مزدویجه یا ګډه القلي ده کوم چې په سلفوریک تیزاب کې شته، مګر اوس چې دا یو اچ دلته ورسره پاته سو د دې معنا دا ده چې دا کومه مالګه چې ده په دې کې اوس هم تیزابي خواص ده. نو دغسې مالګو ته چې د تیزابو د کتیون یو څه برخه پکښې کې پاتیږي هغوی ته تیزابي مالګه ویل کیږي. د تیزابو د کتیون یو څه برخه که چیرې پکښې کې پاتیږي نو بیا دې ته تیزابي مالګه وایي. په دې خو انشاءالله پوس ولس راځم. دوهم ته القلي مالګې بیا چې شته وایي، معلومداره خبره ده چې دلته به بیا تیزاب چې دي هغه به ضعیف یو ځای کیږي د قوي تیزاب سره، د قوي القلي سره وبخښي ضعیف تیزاب چې دي هغه به یو ځای کیږي د قوي القلي سره. دلته بیا برعکس، هلته چې وو القلي نسوی کولی په دا لوړه مثال کې القلي نسوی کولی چې تیزاب مو په کمال ډول خونسا کړي، اوس بیا القلي قوي ده تیزاب ضعیف دي، تیزاب نسي کولی چې په پوره ډول باندې سل فیصده د القلي خواص له منځه یوسي. نو کومه مالګه چې لاسته راځي هغه به کومه مالګه وي؟ هغه به القلي مالګه وي، ځکه چې د القلي یو څه خواص به پکښې کې پاتې وي، هغه به القلي مالګه وي. واضح شوه؟ مطلع دې وکړي چې سر په خلاص شي. ګورئ، قوي تیزاب د ضعیف القلي سره یو ځای کیږي، موږ ته تیزابي مالګه لاسته راکوي. او برعکس، که چیرې ضعیف تیزاب بیا یو ځای شي د قوي القلي سره، نو کومه مالګه چې لاسته راځي هغه به القلي مالګه لاسته راشي. معلومداره خبره ده. نو خو ګورئ، ضعیف تیزاب چې دي تیزابي خاصیت کم دی او القلي خاصیت زیات دی. القلي به د ضعیف تیزاب خونسا کړي، هغه یو څه پاته چې هغه قوت دی د القلي پر د تیزابو باندې هغه به پاته شي. هغه به په چا کې پاته شي؟ په مالګه کې به پاته شي. څنګه؟ مثال اوس که چیرې موږ تاسې یو القلي راواخلو، یو قوي القلي، او هغه یو ځای کړو د یو ضعیف تیزاب سره نسبتا واغه ته، نو څه رقم تعامل به سرته ورسېږي؟ ښه ورته متوجه سي. اوس زه مثال قوي القلي راخلمه، کلسیم هایدروکساید یا مړه چونه، دا یو قوي القلي ده. کلسیم هایدروکساید یا مړه چونه، جمع که چیرې دا زه یو ځای کمه صحیح ده، دا که چیرې زه یو ځای کمه د ایچ بی آر سره، د هایدرو برومیک اسید سره، چې دا نسبتاً ضعیف تیزاب دي، دا که چیرې موږ تاسې یو ځای کړو د کلسیم هایدرو اکساید سره، دلته تعامل څنګه سرته رسېږي؟ دلته کلسیم هایدروکسی برومایډ لاسته راځي. د برومین سره دغه یو هایدروجن چې دی دا د یو او ایچ سره تعامل کوي او یو مالیکول اوبه جوړوي. دلته بیا دغه تیرې موضوع برعکس خبره ده. دا اول د تیزابي مالګو برعکس خبره ده. دلته بیا د القلي د کتیون یو برخه پات، د انیون یو برخه پات ده. دلته ګوري کلسیم هایدروکساید، په د القلي کې کتیون کلسیم دی، صحیح ده. انیون یې چې دی او ایچ دی، او او ایچ څو دانې دي؟ او ایچ دوه دانې دي. نو چې او ایچ دوه دانې شوه، ایچ بی آر چې کله تعامل ورسره وکړي، د انیون یو او ایچ د ایچ سره یو ځای شو، اوبه یې جوړې کړلې،
او دبل او اچ د کلسیم سره پات دی. نو خو موږ وایو چې دلته د القلی د انیون یو څه برخه چې سو پات اسو. نو چې د القلی د انیون یو څه برخه دلته پات اسو، بس موږ وایو چې دغه مالګه چې لاس ته راغلې ده، دې ته موږ کوم مالګه وایو؟ القلی مالګه وایو، ځکه چې د القلی د انیون یو څه برخه پکې پات ده. په لاندې ډول په تیزابي مالګو کې د تیزابو د کتیون یو څه برخه موجود وي، او په القلی مالګو کې د القلی د انیون یو څه برخه چې شوي پاتې وي. نو دا په هغه صورت کې کیږي کله چې قوي او ضعیف سره یو ځای کیږي. خو دوې خبرې دلته، دوې مسلې نورې شته. که چیرې ضعیف القلی د ضعیف سره یو ځای شي، ضعیف القلی د ضعیف القلی سره یو ځای شي، د ضعیف تیزاب سره وبخشي، او یا په بل ډول که قوي تیزاب د قوي القلی سره یو ځای شي، نو بیا په دغه دواړه صورت کې موږ ته دا درېیمه مالګه چې خونسا مالګه ده دا لاسته راځي. که چیرې ضعیف د ضعیف سره یو ځای شي، زه لیکم ضعیف مثلا تیزاب، ضعیف تیزاب یو ځای شي د ضعیف القلی سره، نو ضعیف تیزاب به ضعیف القلی وکولی شي خنثی بې کړی شي. که یا ضعیف القلی ضعیف تیزاب خنثی کوي، کومه مالګه چې لاسته راځي هغه به شي خنثی وي. صحیح ده. دغسې که چیرې موږ قوي تیزاب را واخلو، یو ځای کو د قوي القلي سره، قوي تیزاب د قوي القلي سره یو ځای کو، نو بیا به هم محصول چه شوي؟ خنثی وي. بس د دغه سلاید نور مسله خلاصه شوه. د دغه سلاید کې موږ تاسې یوازې غوښتل چې همدا شی زده کړو چې خنثی مالګه څه وخت لاسته راځي، القلي مالګه څه وخت لاسته راځي، او تیزابي مالګه څه وخت. تیزابي مالګه که قوي تیزاب د ضعیف القلي سره یو ځای شي هغه وخت لاسته راځي، القلي مالګه څه وخت لاسته راځي که چیرې ضعیف تیزاب د قوي القلي سره چه شي یو ځای شي، نو بیا موږ ته القلي مالګه لاسته راځي. او په آخر کې دا دوې خبرې، که ضعیف تیزاب د ضعیف القلي سره او یا قوي تیزاب د قوي القلي سره یو ځای شي، نو بیا موږ ته په دا دواړه صورته کې خنثی. نو خو ګوره، قوي القلي به قوي تیزاب په مکمل ډول خنثی کړي، نو چې خنثی کړي نه به القلي خواص پاتې شي نه به تیزابي خواص پاتې شي. ضعیف القلي به ضعیف تیزاب په مکمل ډول خنثی کړي، نه به د تیزاب یو څه خواص پاتې شي نه به د القلي یو څه خواص پاتې شي. نو په دې رقم سره کومې مالګې چې د ضعیف تیزاب او ضعیف القلي سره لاسته راځي هغه به خنثی، هیڅ نه به القلي خواص لري او نه به هم تیزابي خواص لري. او که چیرې داسې وي چې قوي تیزاب د قوي القلي سره یو ځای شي، هم به موږ ته خنثی مالګې لاسته راځي. زه مثال درته وایم، مثلا که چیرې موږ H2SO4 سلفوریک اسید چې یو قوي تیزاب دی، سلفوریک اسید راواخلو، H2SO4 دا یو ځای کو د کلسیم هایدروکساید سره چې یو قوي القلي ده، کلسیم هایدروکساید سره یو ځای کو. په دې ځای کې به کلسیم د سلفیټ سره تعامل وکړي، نه به د القلي انیون دلته پاتېږي نه به د تیزابو کتیون. د تیزابو انیون به د القلي د کتیون سره په مکمل ډول ځان خنثی کړي،
کلسیم سلفیټ مالګه په لاس راسی او دوه مالیکول به اوبه ورڅخه لاس راسی. دا د خنسا مالګې لپاره یو مثال شو. اوس که چیرې موږ راولاړ شو یو بل کار وکړو، د سرکې تیزاب چې یو ضعیف تیزاب دی CH3COOH، صحیح ده COOH دا تیزاب دی، که چیرې دا د یو ضعیفه القلی سره یو ځای کو، د څه سره ضعیف القلی سره، مثلا پوتاشیم هایدروکساید، پوتاشیم هایدروکساید. اوس بل تعامل داسې سره ته ورسیږي، دغه هایدروجن به د دې او ایچ سره تعامل وکړي، یو مالیکول اوبه به جوړ کړي، او هلته به یو عضوي مالګه لاسته راسي، پوتاشیم اسیتیت CH3COOK، پوتاشیم اسیتیت چې یو خنثی مالګه ده، دا ورڅخه لاسته راسي. الله تعالی دې وکړي چې د مالګو په پیژندنه او د مالګو په ډولو باندې ستاسې سر خلاص شوی وي. ستاسې کورنۍ کار دا دی چې تاسې به چپټر وګورئ او کوشش به وکړئ په بهرني کتابو کې چې د تیزابي مالګو، القلي مالګو او خنسا مالګو یو څو معادلې پیدا کړئ، او د دې لپاره چې لا مو ښه سر په خلاص شي نو د هر ډول د پاره دوی دوی مادلې کوشش وکړي، حج عقل پیدا کړي. نور مو نو پر ستر لا یزال رب باندې سپارم. ښه وخت ولرئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.